د نه مخکې چې موږ اکاونټ جوړ کړو خپل کار شروع کول باید په دې پوه شو چې دا خپله کرپټو والټ څه شی ده. د خپل والټ نوم چې واورئ که نه خپله پوهېږئ چې والټ داسې یو شی ده، پیسې پکې کېدو، خپل کارډونه پکې کېدو. چې کله موږ کرپټو کرنسي باره کې خبرې کوو، کرپټو کرنسي داسې اکزسټنس نه لري یو شی چې تاسو وګورئ دغه کرپټو کرنسي ده. نو دې دپاره کرپټو والټ موږ سره وجود لري یا شتون لري یا جوړ کړی ده چې دغه اډرسز د کرپټو والټ اډرسز موږ په دې والټونو کې سیف کوو. اوس په دې ویډیو کې به موږ په دې ټول خبرې کوو چې څنګه خپل پیسې ته سکیور وساتئ، څو طریقې دي یا څو قسمه والټ موږ لرو چې کولی شو هغې کې خپل بیټ کوینز یا خپل کرپټو کرنسیز وساتو. بانکونو کې چې تاسو ګورئ ټرانزیکشن چې کوئ یو خوا نه بل خوا ته پیسې لګئ یا ځان ته اضافه کوئ، ټول ټریک ساتل کیږي، بانک سټیټمنټ جوړ ته وایي. دې کې موږ سره دا ټول ټرانزیکشن هر څه چې شته یو ځای ته محدود نه ده چې همغه یو ځای کې وساتل شي. د بلاک چین په طریقه باندې دا سټور کیږي مختلف ځایانو کې. او بلاک چین شی ده، بلاک چین دغه موږ ټرانزیکشنز چې کوم دي دغه تا ته صرف ساتي او جوړوي یو بلاک په شکل باندې چې مشخص ځای نه لري چې هغه هک شي، هغه ځای نه تا کوم ډیټیلز دې راوباسل شي. صرف تا سره دا هلته لیست کړي پوهېږي چې څومره ټرانزیکشن تا کړي دي. اوس کرپټو کرنسي والټ تاسو سره کوم کارونه کوي؟ یو خو تا ته دا کوم کرپټو کرنسیز چې دي دا درته سټور کوي، او بل سینډ او ریسیو کرپټو کرنسي کولی شي چې چاته ولېږي یا چا نه راولېږي د کرپټو والټ له طریقې نه. که چا آنلاین بانکینګ کړی اوس په دې باندې وخت ساده پوه شي، او که چا نه اوس کړی تشریح به کوو چې څنګه کرپټو کرنسي والټس او کوم آنلاین بانکینګ چې ده څونه یو رقم ته ده. را به شو د یو خواته به بانک شي، یو خواته به موږ کرپټو کرنسي شي. بانک د چې کوم ده اتا بلاک چین ده، دلته اتا چې کوم بانک اکاونټ ده هغه دلته اتا پبلیک کی ده. کوم کرپټو والټ لري هغه دلته اتا بانکینګ اپ ده چې کوم هغې طریقې نه ته ټول سینډینګ ریسیوینګ کوي. او کله چې بانکینګ اپ کې ته وګورې حتما ته لاګین درنه غواړي، هغه تا سره دلته پرایویټ کی ده. نو ګوره ټول یو رقم ته دي، صرف نومونه فرق لري او طریقې فرق لري چې څه رقم ته کارول کیږي. اوس چې څنګه بانک ته ټول ټرانزیکشن چې کوم ته پیسې لیږي او را ریسیو کوي هغه ټول ساتي تا ته، دقسې بلاک چین هم اتا څونه هم دقسې ټرانزیکشن چې دی پیسې لیږي او بیرته تا ته ریسیو کیږي، هغه ټول تا سره دلته سیف کیږي، سټور کیږي د بلاک چین کې. اوس چې څنګه آنلاین بانکینګ اپلیکیشن چې کوم ده هغه هم ته چک کولی شي، خپل فنډز د چک کولی شي، پیسې د چک کولی شي، سینډ کولی شي، چاته بیرته ریسیو کولی شي. دقسې کرپټو کرنسي والټ هم ده، ته خپل فنډز چک کولی شي، پیسې چک کولی شي څونه دي، ریسیو کولی شي بل چا نه او لیږلی هم شي. اوس چې څنګه خپل آنلاین بانکینګ اپلیکیشن ته لاګین کیږي، ته ایمیل او پاسورډ ورکوي، ته لاګین کیږي. کرپټو کرنسي کې هم چې ته لاګین کیږي ته خپل هماغه پرایویټ کی لري، د هغې طریقې سره ته آنلاین کیږي. پرایویټ کی چې ونه لري امکان لري ته لاګین شي. وایي تا آنلاین بانکینګ اپلیکیشنز کې آنلاین بانکینګ کې چې کوم اکاونټ ده هغه یې تا دلته پبلیک کی ده. ګوره دوه کی دي موږ سره، پبلیک کی شو، پرایویټ کی شو. پرایویټ کی سره ته لاګین کیږي، اکاونټ د چې کوم ده هغه یې تا دلته پبلیک کی ده. اوس پبلیک کی خصوصیات څه دي؟ دا والټ اډرس باندې هم پیژندل کیږي. پبلیک کی که چې ته چاته ورکړې هغه تا ته پیسې را لیږلی شي په دې پبلیک کی باندې، دا یې تا اډرس ته هر څوک چې وغواړي تا ته په دې اډرس پیسې ولېږي هغه سیده تا ته درځي. پبلیک کی نه دی څوک پیسې ویستلی نه شي، صرف دلته پیسې راځي، بیرته دې خوا نه پیسې بل چېرته نه ځي غیر د دې نه که چیرې ته پرایویټ کی ورکړې ورته. دا اوس داسې لکه چې ته خپل اکاونټ ایمیل او پاسورډ چاته ورکړې نو هغه چې څونه هم پیسې وغواړي لیږلی شي خپل اکاونټ ته د بل چا اکاونټ ته. دقسې پرایویټ کی هم کرپټو کرنسي والټس کې دغه شی ده. که دا کی چا سره پیدا کړل یا چاته دې ورکړل، هغه چې څونه ته خپل فنډس لري، څونه کیپیټل لري، پیسې لري، هغه په اسانۍ سره ویستلی شي، خپل ځان ته یا بل چا ته لیږلی شي. نو دا خیال ساتئ پرایویټ کی به همیشه خپل ځان سره سیف سکیور ساتئ، چاته پې نه ورکوئ. پبلیک کی که چاته ورکوئ نو هغې کې مشکل نشته ده، صرف تا ته پیسې پکې در لیږلی شي، تا نه بیرته پیسې نشي اخیستلی. اوس دې کې یو بله خبره هم ده، کله چې ته غواړې بیټ کوینز یا کوم نور کرپټو کرنسیز چې کوم دي یو چا نه بل چا ته ولګي، دا هر یو کرنسي خپل جدا اډرس لري. ته صرف بیټ کوین د بیټ کوین اډرس باندې سینډ کولی شي ورته. مثلا ایتیریم د ایتیریم په اډرس ورته سینډ کولی شي، دا نشي کولی شي ایتیریم واخلې ته د بیټ کوین په اډرس ور سینډ کړې ورته. دا ورو راځو دا ګورو موږ چې دا څه شی دي. خو کله چې اکاونټ او نور شیان هم جوړ کړل دې نه مخکې باید په دې خبرو باندې لږ ځلې موږ سر خلاص وسي چې بیا راحتۍ سره هلته که نورې خبرې وسي ګنګس نه شي یا ګډوډ نه شي فکر. ګوره اوس کرپټو کرنسي والټ څو کاره کوي؟ اول خو بلاک چین سره کنیکټډ ده، اتا ټرانزیکشن چې ټول کیږي هلته بلاک چین کې سیف کیږي. اتا پرایویټ کی او پبلیک کی سټور کوي. دریم اتا بیلنس چیکینګ کیږي پکې.
ته سند کولی شي پیسې او بیرته ریسیو کولی شي. دا د کریپټو کرنسي والټس دا 4 کارونه دي. اوس د کریپټو کرنسي والټس قسمونه ډېر زیات دي، رقم ته دي، خو 2 قسمه عموما به موږ تشریح کړو پکې. اول خو دا چې کریپټو کرنسي والټس موږ سره آنلاین هم شته، آفلاین هم شته دي. هارډویر، سافټویر او هارډویر به ورکړو. سافټویر چې کوم دي دا ټول هر څه د آنلاین سٹور کیږي، ډیټیلز د آنلاین سٹور کیږي، ایمیل پاسورډ د آنلاین سٹور کیږي، فنډز د سٹور کیږي، ټول انټرنیټ سره کنیکټډ دي. دې کې اوس یو مشکل دا ده چې دا هک کېدو چانسز هم دې شته دي. دا صرف معلومات مونږ په دې کې ورکوو، ضرور نه ده چې اوس هارډویر والټس ته 100% را پیدا کړي. هارډویر والټس کې فایده دا ده چې دا هک کیږي نه. هارډویر کې دا هر څه انټرنیټ سره کنیکټډ نه ده، اوس تر څو دا شی تا سره ده تا سیف دی هر څه. خو یو مشکل دا ده که چیرې دا درنه ورک شو هر څه دې ختم شول. دویمه خبر دا د هارډویر والټس کې چې کمپنیانې داسې کمپنیان دي چې فیک جوړوي، اډرسس اول نه وایي سټور کوي ځان سره چې ته څونه پیسې اچوي، هغه تا نه بیرته هلته هک کېږي، اخیستل کېږي. نو دا صرف معلومات دي. عموما موږ ټول همدا آنلاین سره کار کوو. هارډویرز چې څوک ډېر غټې سطح باندې کارونه کوي، ډېرې غټې کمپنیانې دي، هغوی چې کله بیا ډیټا سټور کوي او کریپټو کرنسي اخلي، هغوی بیا هارډویر والټس اخلي. موږ دپاره سافټویر والټس کار کوي. غریب خلک کې لږې لږې پیسې هم دي، همغه دپاره به سافټویر والټس ښه وي چې موږ موبایل کې هم استفاده کولی شو، کمپیوټر کې هم استفاده کولی شو، هر ځینې وغواړو انټرنیټ سره کنیکټډ شو، لاګین شو، کار پکې کولی شو. دا صرف مختصر معلومات ول د کریپټو کرنسي والټس باره کې چې لږ دې نه مخکې موږ شروع کو انسټال کو چې صرف پوه شو کم والټس دي، کوم څه فایدې لري، کم کارونه پکې موږ کولی شو. هغې نه بعد به بیا جمپ کو خپل کریپټو کرنسي کورس ته. اوس هم همدا هم کورس ده. موږ به په دې کورس کې چې کوم سافټویر استفاده کوو هغه به بایننس وي. نور کریپټو کرنسي والټ په مقابل دا ډېر سکیور ده، ډېر استفاده کېږي. نو په همدې کې به موږ هم کار شروع کړو. هندیانو خپل شروع کړی ده، والټس یې جوړ کړي دي، هغې کې کار کوي. زیات داسې والټس دي چې شروع شوي دي، جوړ شوي دي، هغې کې فیک کوینز ریلیز شوي دي، خپل ځان نه هر څه شوي دي، خپل سکیمز پکې روان شوي دي. نو بایننس کې داسې ده چې ټول اول پروف کیږي چې دغه صحیح کمپنیانې دي، صحیح طریقې سره کار کوي، سکیمز نه دي، بیا دلته راځي بایننس. نو نیکسټ ویډیو به دا وي چې څنګه کولی شو موږ بایننس کې اکاونټ جوړ کړو. چینل سبسکرایب کړئ او نور ویډیوګانو نه ځان باخبر کړئ.